یو نظم درته په پښتنه مینه ډالۍ کومه. د نظم عنوان دی اختر. اختر راغله خو د ځان سره د څه راوړل، د کابل او فلسطین خلک د مړه راوړل. اختره راغله خو د ځان سره د څه راوړل، د کابل او فلسطین خلک د مړه راوړل. اختره مه راځه لاسونه یې نکریزې نه اخلي، زما د خویندو خو خپل لاس په وینو سره راوړل. اختره مه راځه لاسونه یې نکریزې نه اخلي، زما د خویندو خو خپل لاس په وینو سره راوړل. نه چې داسې اخترونه لمانځلی نه شم، په کور یې غم د خوشحالي زه ورکولی نه شم، د یو ماشوم چغې مې اوس هم په سینه کې ګرځي. نه چې داسې اخترونه لمانځلی نه شم، په کور یې غم د خوشحالي زه ورکولی نه شم، د یو ماشوم چغې مې اوس هم په سینه کې ګرځي. په مخ یې لږه شان خندا هم راوستلی نه شم. اختر به وکړم زه به نوې جامې واغوندمه، خو د اقصا د خلکو چغې هېرولی نه شم. اختر به وکم زه به نوې جامې واغوندمه، خو د اقصا د خلکو چغې هېرولی نه شم. زه خو غریب یم په نورو باندې ورشه، دا غټ پرېږده و کمزورو باندې ورشه، د مالدار او د غریبو فرق مه کړه، بس په ټولو سپینو تورو باندې ورشه. زه خو غریب یم په نورو باندې ورشه، دا غټ پرېږده و کمزورو باندې ورشه، د مالدار او د غریبو فرق مه کړه، بس په ټولو سپینو تورو باندې ورشه. زما چم کې دا خانان به خوشحالیږي، دغه ټول مسلمانان به خوشحالیږي، بس دا یو غریب د منځ نه لر کړه، باقي ټول پښتونستان به خوشحالیږي. زما چم کې د غانان به خوشحالیږي، دغه ټول مسلمانان به خوشحالیږي، بس دا یو غریب د منځ نه لر کړه، باقي ټول پښتونستان به خوشحالیږي. چې زه ښه یم ستا غمونو باندې څه کړم، ستا نیمګړي ارمانونو باندې څه کړم، یو حاجت چې د غریب پې پوره نه کړم، بیا په داسې دولتونو باندې څه کړم. چې زه ښه یم ستا غمونو باندې څه کړم، ستا نیمګړي ارمانونو باندې څه کړم، یو حاجت چې د غریب پې پوره نه کړم، بیا په داسې دولتونو باندې څه کړم. چې ګاونډ کې مې غریب اخترونه کې، زه په داسې اخترونو باندې څه کړم. ځه واپس شه یې اختره، مونږ دې نه پېژنو، مونږ غم ځپلي یو ځانونه اوس خپل ښه پېژنو. ځه واپس شي اختره، مونږ دې نه پېژنو، مونږ غم ځپلي یو ځانونه اوس خپل ښه پېژنو. ته خوشحالي ته په غم چرته پوهېږي، د ټوپک ډز او په بم چرته پوهېږي، پښتانه مې ډېر معصومه بې ګناه دي، د آدم شان په غنم چرته پوهېږي. ته خوشحالي ته په غم چرته پوهېږي، د ټوپک ډز او په بم چرته پوهېږي، د پښتانه مې ډېر معصومه بې ګناه دي، د آدم شان په غنم چرته پوهېږي. دې اختر خو راله ډېر غمونه راوړل، د دې خلکو یې په مخ ویرونه راوړل، هغه خلک بې ګناه چې پکې مړ شو. دې اختر خو راله ډېر غمونه راوړل، د دې خلکو یې په مخ ویرونه راوړل، هغه خلک بې ګناه چې پکې مړ شو. فلسطین او د کابل مرګونه راوړل، داسې نه ده چې هغه جړېږي، ټوله سیمه پرې د زړه جړېږي. داسې نه ده چې هغه جړېږي، ټوله سیمه پرې د زړه جړېږي. د کابل او فلسطین په غم کې راشوي نه پښتانه جړېږي. د کابل او فلسطین په غم کې راشوي نه پښتانه جړېږي. مونږ به لاس درته دعا شو، په سجده به په جړا شو، د خپل رب نه دا غوښتنه په هر ځای کې به بیا شو. مونږ به لاس درته دعا شو، په سجده به په جړا شو، د خپل رب نه دا غوښتنه په هر ځای کې به بیا شو. اوس به نوې جامې واچو او روان به تر عیدګاه شو. اوس به نوې جامې واچو او روان به تر عیدګاه شو. هسې نه چې ناشکري شي د جړا نه به په شا شو، هسې نه چې ناشکري شي د جړا نه به په شا شو. اخر ورځ مو د اختر د ځای چې لږ په خندا شو، ځای چې لږ په خندا شو، ځای چې لږ په خندا شو.